مرګرو زمونږ یو ملګري عزیزو د خپل طرفه او د فضل رازق جدو صاحب د طرفه موقعې جوړ کړي زمونږ د مشرانو ته پیشکش زه ورته خواست کوم چې راشي او دې یو موقع ورکړي. دا اوچی شونډې به مو تر نشي یارانو دا اوچی شونډې به مو تر نشي یارانو یزید چې وي در کمې در جامونو څوکیدار او منم ستا شړی شلول سایله چې اسان دي منم ستا شړی شلول سایله چې اسان دي خوشحال به پکې بایلې د شالونو څوکیدار. په دې شعرونو باندې عبدالله عابد صاحب له مننه ورکوم چې راشي او خپل کلام واوروي. عبدالله عابد صاحب کالین نه راغلی ملګري حسن اپریدې د ځان تیار ساتي. شاعرانو ملګرو ته خواست دی چې یو کلام به مختصر واوروي ځکه چې وخت لنډ تنګ دی چې ټولو ملګرو ته نمایندګي میلاو شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران سپندیار خان نیوی بانګه شمال رحمان منو حسین الله هرکلی او خبر پښتونخوا مبارک. یو قطعه دا وایي یو ویس تاسو د ملک مسلمانان ما اورېدلي چې یو ویس تاسو د ملک مسلمانان ما اورېدلي چې پینډۍ په پېښور او په لاهور کې خلک ولي ما ویل بازار بچ شوی د پوجانو حکومت دی اوس خلک په مانځه د خدای په کور کې خلک ولي وایي ژوند دی کبل یې په هر رنګ کې تیر کی ژوند دی کبل یې په هر رنګ کې تیر کی ویم چې پښتون خو یې په ننګ کې تیر کی نوم د باچا خان دی پښتون زلمی چې نوم د باچا خان دی پښتون زلمی چې ژوند د اغیار سره په څنګ کې تیر کی نوم د باچا خان دی پښتون زلمی چې ژوند د اغیار سره په جنګ کې تیر کی پښتون خو نه وي که په سوات کې اوسي وخت په نوخار که په کاټلنګ کې تیر کی زه وایم پښتو به وي په هر پښتون کې زه وایم پښتو به وي په هر پښتون کې ژوند به د بد سره په څنګ کې تیر کی او که نه یو کېږي چې پنجاب ته لاړ شي پښتنو که نه یو کېږي چې پنجاب ته لاړ شي او عابد دا نور عمر په لنګ کې تیر کی. ډېره مهرباني اوس ملګري حسن اپریدې چې هغه هم د آلین نه راغلی دی هغه له بلنه کوم چې راشي او خپل مختصر کلام واوروي. حسن اپریدې السلام علیکم. اے د سرو ګلو بهاره په خیر راغلی اے د سرو ګلو بهاره په خیر راغلی د پښتون جوړو کلاره په خیر راغلی او هم هماوړه ملګرو ستړي مشه هم هماوړه ملګرو ستړي مشه زموږ مشر اسپندیار په خیر راغلی. یو کتاب یې چې دا ژبه د کشتا نکړه ورکېږي په پښتونه دا ژبه د کشتا نکړه ورکېږي په پښتونه لوټ کېږي په پښتونه تالا کېږي په پښتونه دا ژبه د کشتا نکړه ورکېږي په پښتونه لوټ کېږي په پښتونه تالا کېږي په پښتونه او دا لاره د احساس او د عظمت د رڼا لار ده دا لاره د احساس او د عظمت د رڼا لار ده په بله هره لار چې ځې شوکېږي په پښتونه او دا ناستې او ولاړې او ټوپک مشغولې پرېږده دا ناستې او ولاړې او ټوپک مشغولې پرېږده که ځان شته کول غواړې روانېږي په پښتونه چې ډک د غیرت او د جنون دی پښتون ډک د غیرت او د جنون دی پښتون پښتو لیلای دا مجنون دی پښتون
او هر وخت د ځان مني د بل نه مني، هر وخت د ځان مني د بل نه مني. ځان له پخپله یو قانون دی پښتون، او ځان بیلي سر بیلي خو ضد نه پرېږدي، ځان بیلي سر بیلي خو ضد نه پرېږدي. کله د خپلې نه راستون دی پښتون، او تل ته یې نه رسي دنیا حیران ده، تل ته یې نه رسي دنیا حیران ده. یو معما او یو مضمون دی پښتون، ډېر خوږ دی ګوره زر قاتل دی نشي، ډېر خوږ دی ګوره زر قاتل دی نشي. تریخ دی خو خدای شته چې ترسکون دی پښتون. ډېر خوږ دی ګوره زر قاتل دی نشي، تریخ دی خو خدای شته چې ترسکون دی پښتون. او هر چا ته پته ده هر چا ومنه، هر چا ته پته ده هر چا ومنه چې بس پښتون دی نو پښتون دی پښتون. هر چا ته پته ده هر چا ومنه چې بس پښتون دی نو پښتون دی پښتون. او ټولې دنیا ته درد سر جوړ شوی، ټولې دنیا ته درد سر جوړ شوی، خو د اسن د زړه سکون دی پښتون.